نو زما عزیزانو گناہ د سړو دا که ار سړی خپل خز خپو کې پړی واچي او لخت ورته ونیسی چې کمی دی آواز بار واورې د کور نه نو لالوم دی تو وګوره چې دا واقعه وشي بیا چې دا واقعه وشي تا په دې ملک کې د شریعت عدالتونه څه د پاره جوړ کړي دي ولې اوس خو خبره د صدر پاکستان په کور راله اوس خو خبره د وزیر اعظم صاحب په کور راله سړی رونی سی او سنسارې کوي که نه که تاسو په دې ملک کې د اسلام نوم الی او د شریعت نامې الی نو په غبرګو ړانده شئ دا شریعت خو حضرت عمر اول په خپل کور جاری کړی و که نه خپل زوی په درو والی او که نه والی پیغمبر ویلی دی زما د خدای په ذات قسم دی که زما لور بی بی فاطمه غلا وکړم نو زه به ترې لاس غوڅوم راشي که نه نن در باندې امتحان دی صدر پاکستان د خپل زوم باندې شریعت جاری کی که نه مونږ له د شریعت عدالت جوړ کړی دی بیا شریعت عدالت فیصله وکړه چې دې سړي نه لاس او خپه غوسه کوي او امریکې درته وویلې نو په 15 منټه کې بیا پرېښو نو عزیزانو دې خلقو نه چې د چا ښځې په زر زر او اته سوه روپۍ په صدر کې سرونه جوړی هغه درې دلګانو نه تاسو دا توقع کوئ چې هغه به په ملک کې شرعي نظام راولي او په دې ملک کې به شریعت راولي شریعت خو تاول په خپل کور کې راوله خپله ښځه کېنوه په کور کې خپله لور کېنوه په کور کې لرې مځئ د سرمایهدارو او کروڑپتیانو ښځو ته نږدې په دې خپلو کوڅو کې د دې غریبانو زن طلاقو ښځې وګورئ او لونه یې وګورئ دا د کرۍ په کور کې چې اوسیږي د دې ښځې او لونه یې وګورئ او د دې شاپینګونه وګورئ او د دې پوډر او سرخیانې وګورئ او د دې ناخون پالش وګورئ دا غریبان نو غریب عزیزانو عرض مې دا شریعت خبرې نشته او نه د دین شته او نه دا توقع شته چې مونږ به هم چرته ایمان تېرو مونږ زه به ایمان تېروم چې زما شپه ورځ ستا سره تعلق دی ته به ایمان تېری چې ستا شپه ورځ کور ټول بې پردې او پلیت او برهنه دی ته به ایمان تېرې لاړه هغه خلق هغه ښځې لاړې چا د سلو کالو بوډای به وه اوم به م بورکه په سر وه او داسې به روانه وه چې هسې نه چېرته پردی سړی ما سره اونه جنګېږي اوس دا لنډرې خو کته تې ځان بچ نه کې در باندې درخیج نا بزرگ وی چې وو دل هوا هوئے وو دل هوا هوئے کې پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں لاڑے غورزے چا خولے بد عطر پشان بوئی کولو اس کا عطر مگیم د مینی بوئی تے درازی نو کیږي به همدغه څه موږ سره به همدا کیږي زموږ په کورونو به همدغسې خلک راخیجي او زموږ حیا به اخلي ګناه ټوله د سړو ده ته ماله لسو ورځو له د پاکستان حکومت راکړه لسو ورځو له که په لس ورځې کې لس منټ هم تا رانه ښځه بار وکته نو ګیره رانه کله کوي لس منټه د ښځې بوی به رانه په سرکو نه ګورې
گناہ خود دے بڑواگانو دا دا غریبانو خزے پا کوچی بازار کی مینہ بازار کی کباڑی بازار کی گردی دا سرمایہ دارو خزے پا گورا بازار کی گردی نو گناہ خود سڑو دا گناہ دا خزو ندا وی ما وفادار گنلو یار درغل چل بازو خطو دا بے وفاش نا پا بڑا آخر پیازو خطو اس خو لوی دوست یا ورتوی اگا لوی گن کپی لوی غلی ستا خو بده غلی او زمون زمانه خو دا دوستانو یا دا تعلقاتو دنا دا خو استما تو وایا چه دا یو زمری یا دا بل زمری خپلو کی یارانه کیگی دا یو میلو دا بل میلو خپلو کی یارانه وی د یو بیزو د بلی بیزو خپلو کی یارانه وی د یو سپی او د بل سپی خپلو کی یارانه وی یعنی یو سپی د بل یار چرته ای ته د سپو یارانه په هغه وخت کې وګوره چې چرته مرداره وګوري چې یو سپی په یو مردار اخته ای او بل پې راشي ته د دې سپي تماشا وکړه چې د هغه په سره څه چل کوي او څومره منډې ورکوي چې ښځه پې اخته یم او ته پې رالې او زمونږ زمانہ کې دوستانه یا تعلقات یا ورولے دا خوب ام مگوری پا خواب غریبان شرمیده اس پا دی غٹو غٹو شرمیده ام خدای شروع کرده دا تماشی کوئی لگیا غریب خوبار وقت شرمیده اس پا غٹو شرمیده خدای شروع کرده دا نو زمون زمانہ خود دوستانو یا تعلقاتو دنا چه تا چاہتا ہوئے چه دا سڑے زما دوست دے دوست ستا ہوئی تا سو دوست تعریف پوئی گئی دوست دیتا ہوئی چه یو دوست دا بل کور تا دا شپے لارو دروازه او ټکول سوګ دې جی پلانه ستا دوست نیمش پد اړه کې سوچ ورغه چې را تخکاری پیسو ته ضرورت پیښ شوه نو بکس لیمنډا کا او امیانه رواغست پیسې بیا سوچ ورغه چې اسنه دشمن په حمله نه کړی نو زره منډا کا ټوپه کې رواغست بیا سوچ ورغه چې اسنه وعده نشته چې خزی ته اړي شوی نو وینځه را پاسوله چې مخلاص وینځه اون ځان تیار کا وینځه د لاس نه نیولې ټوپک ور سره د پیسو میانه په لاس کې او دروازې ترا ا دوست ورته وای چې خدای دې ورکه دومره وخت تیر کو هغه ورته خپانش ستا می چې واورې د چې پلانې سړې راغلې دې نو درې سوچ رااله په دماغ کې چې کا پیسو ته ضرورت نو بکس نه می پیسې راغستې لګ وخت په دې تیر کچا دشمن در باندې حمله کړی ټوپک میرا غستو لګ وخت پدې تیر شو خزه دې نشته که واده ته دېړه شوی دا وینځه میرا روانه کړه چې مو سه درته نکاح کما چې ځان سره بوزه سو وخت پدې تیر شو خپه نشي لیټ زکش هغه ورته ول والله کده درو کې یو کارم شوی دې خو پروت مو تر یاد شوی نو خوب نه راتلو چې دې می لیدل نه نو خوب ناراضي بته می ولې دې درې واړه سیزونه واپس یو سو زه در نه لاړم داسې به پیدا کوي چېرته دوست خودی ته وایي امام غزالی لیکلی دي یو دوست د بل دوست کور ته لاړو دروازه یې وټکوله څوک دی وی پلانې دی چې ورغې خیر شه وی یو دوه سوه روپۍ مې په کار کور ته یې منډه کړه دوه سوه روپۍ راواغستې او دله یې ورکړې دی رسخت کو په جړا جړا کور ته را روان شو خزی ورتل خدای دې خوار کړه چې 200 روپو پسې جاړې خو نه بده ورکولې ویل خزی روپو پسې نه جاړم بل شی مې جاړې وې څه وې زما دړه دوستو دته د 200 روپو ضرورتو زته اډو خبر نوم چې زته خبر وې چې کور ته مې وروړې دوست خودی ته وې
زمونگا استاسو دوستانے زانتا اگو رہی نو خفا نشئی د بجلیگر ملام تاسو کلک دوستان یہی رازی دا جمعی منز ور پسے کوئی سا گڑے وڑیم پکی آو رہی او خدای دے پکی چا پیخائی نا بیا با زمان دا کلک یارانو گو رہی چا گڑ رامے بشورو کی آگا ورز ماتے او سڑی ویوی یار جی دیر منزونا میں در پسی کلی خوچی دا خضو پسی بد وینو بس حال تمی منز کول پرے خو نمارا کی خیالو کو جی دام دلا دے زکا چی ما پسی دلا سڑے منز نشی کول چی دا چا خضو لونے بار گرزی آ ما پسی منز نشی کول که کولیش دانن ستا پا ملک خضی و نر ولی و شرمی دا پرون یو ڈراما جوڑا ہوا پا ملکی یو سکینڈل جوڑو نن بلا ڈراما پا ملکی جوڑا دا وینا حیات داغی فوٹویم ورکڑی پا اخبار کے چه داغا خزا دا چی پینزه کسان کورتا ورغلیو او بدفیلی ور سرکڑی دا گناه دا چا دا دا گناه دا چا دا دا دری سلویخت کالو حکمرانان دی پغبرگو ستر گوڑاندشی دا پاکستان تر نن پوری پغبرگو ستر گوڑاندشا چه لاس تپی او نظر نه لگی دا گناه خم دا دوی دا چهار حکومت را غلی دینو خزول ازادی ور کردی دا ار حکومت چراغ لے ستاد ملک لویا ترقیدن دادا چھ خز ازادی کری دی چھ خز ازادی کری دی نو دا کار بکی گی نا دا سی بنا کی گی زکا چھ خزو تم منگا دا ووٹ پتا مایو کنا